خیر دے اوغان دا تے ڈرامہ او کا ز تختی دلم قصور ایرپان بکم اس کم نپری دی پوری زیم نو انشاءاللہ زبدی پاٹھے سر رحمان الرحیم د ټولو نړم به خو زه تاسو شکریا د کوم علی جای چې تاسو نن را لایو زما دا आवाज زما دا پیغام زما دې ټولو کتون کو تا زما دا आवाज رسوي مستاسو شکریا دین علاوه څنګه چې تاسو ته معلومه ده او چې ما څوک پیژنې ټولو ته معلومه ده چې زه د پی ټی آی یو ادنا کارکون یم او پی ټی آی کې مطلب زما خدمات دي زما قربانۍ دي هغه هر چا ته معلومې دي ما پکې جیلونه تیر کړل زه د جیل نه راغلی نو سیاسي پراپیګانډې خو هم کیږي نو زه د ټولو شکریا ادا کوم چې چا ما زما خلاف پراپیګانډا کړ دا او چې کوم مرګرو چې کوم زما رونو زما د پاره پریشان وو نو زه د هغې هم شکریا ادا کوم او چې چا پراپیګانډا کړې ده د هغې هم شکریا ادا کوم زه هیچ چا پسې خبرې نه کوم خو زه دوه خبرې ضرور کوم چې هغه دا پیغام زما دا ټوله دنیا کې چې ټول کتونکي دي چې دا واوري په دې ملک کې نن قانون نشته دلته کې د ځنګل قانون دی قانون ختم شوی دی آئین معطل دی دلته کې تپوس نشته چې څوک چا اوچت کو په کومه دپای پې ولګوله سی وکړل نو مطلب زه دا وایم چې د ځنګل قانون دی او قانون آئین معطل دی که یو سړی نن دا وایي چې کوم خلک پراپیګانډا کوي زه ایرپان دا خبره کوم کچرې ما سره زما دا تره دې غاړې ته ناست دی دې غاړې ته مې دا مرګرې ناست دی زه د محمد زمان زوی ما هغه پلار هم یادوم او ورور هم یادوم ایون که زما بچی دی هغه هم را سره نی نو انشاءالله یک یوازې زه به چې کوم دی نو په پی ټی آی کې یم او د عمران خان سره به یم ها کچری یو سړی دا وایي چې د جرم کړی دی پی ټی آی سره تلل جرم دی ما دا جرم کړی دی بقایا چې کومه د نو مئی کومه واقعه شوې ده کومه ثانیه راغلې ده نو موږ ټول زموږ لیډر هم دا وایي چې بای کم ګناهګار دي هغې ته دې سزا میلاو شي چې چا توړ پوړ کړی دی هغې ته دې سزا میلاو شي خو بې ګناه ته نه اوس د هغه د اوچو سره لانده سوځېدل دا نه دي پکار موږ دا وو چې کم مستحق دی د سزا چې کم ګناهګار دی چې کم غلط کار کړی دی هغه ته دې سزا میلاو شي خو چې کم نه دی کړی او یو سړی د دې نه یریږي چې یاره نن خو پی ټی آی پوره په دې ملک کې ده او راتلونکي حکومت ته دی دی نو انشاءالله دا 24 کروڑ عوام دی او دا 24 کروڑ عوامو کې زه د عوام چې دا 23 کروڑ عوام انشاءالله دا د پی ټی آی دی بقایا 1 کروڑ دا د پی ڈی ایم دی نو که پی ڈی ایم په یو ځای کې سیټ ګټي نو اودې ګټي موږ پہ خوشحاله یو موږ بوله مبارکباد ورکو دلته کې زمونږ الیکشن شوی دی زمونږ مخالفو ګټلی دی نو موږ هغه ته چې کوم دی هغه میدان او هغه ته مبارکي ورکړې ده او هغه د ریسیټ ته الله دې ته مبارک کی موږ ولا مبارکباد ورکړې دی خو چې کوم زمونږ حق ته هغه حق ته موږ ته ملاو شي نو زه دا عوام که یو سړی وایي چې مثال په تور پدې پکړ دکړ باندې پدې خوب او اراس باندې با خلک پارٹی پری دی نو انشاءالله خلک په پارٹی نه پری دی ایرپان به کم از کم نه پری دی ایرپان به تر سو پوری زما ژوند دی او تر سو پوری زیم نو انشاءالله زه به دې پاٹھے سره زما دا پیغام د ټول پاکستانیانو لپاره دی که یو سړی دا وایي چې دی ګنې تښتېدلې دی خیر دی وګخان دا ته ډرامه وکړه زه تښتېدلی یم که څوک وایي چې یاره دی چې کوم دی نو پټ شوی دی نو زه نه د پټېدو سړی یم او نه زما خاندان د پټېدو دی زه په دې دغې کې چې کوم دی نو زما نیکه نوم یعقوب خان جدون ایم این اے هغه نن مړ دی د هغه په 2000 کې هغه مړ دی او 30 کاله وشول خو نن هم د هغه هغه نوم ژوندی دی او هغه زما په شکل کې د هغه د زوی په شکل کې د هغه د نسو په شکل کې هغه ژوندی دی او دا به موږ ژوندی ساتو نو موږ دا خاندان زموږ د تښتېدو واله نه یو ګوري میدان د پریښودو خاندان چې دی دا یو سیاسي کورنۍ ده سیاسي خاندان دی په سیاست پوهیږو د اجرې جماعت په دې پښتو په دې جرګه په دې علاقې رسم و رواج په هغې پوهیږو مطلب په هر یو شکر دی په هر یو سیز الحمدلله
ډیر خپویګو د ارچانه خپویګو سیاست پکو د سیاست په دغوانی او که ذاتیات یو سړی کوي نو ذاتیات ته هم تیار یو په ذاتیات یو سړی راځي نو هغه ځان له خبره ده خو که راځي نو موږ چا سره نه کوو داسې خو که کوي نو ان شاء الله د اس یو سیز نه برستو کیږو نه بقایا ادارې دي ادارې زموږ ادارې دي موږ د ادارې خلک یو د ادارې دا خلک دا زموږ نه دی او موږ د دوی نه یو نو موږ اس قسم داسې انتشار نه غواړو موږ اس قسم داسې چې کوم دی نو هغه مسله نه غواړو چې په هغې باندې دې تبریک پیدا شي په هغې دې مسله جوړه شي موږ داسې نه غواړو چې کوم سړي ته کوم حق د چا کوم حق دی هغه دې ورته میلاو شي نو زه یو ځل بیا تاسو ټولو ته دا پیغام درکوم چې انشاءالله پی ټی آی به راتلونکي اقتدار به بیا د پی ټی آی او پی ټی آی زنده آباد عمران خان زنده آباد